حسین خان د نوخار اوسیدونکو دی او بازار تراغلی چې د خپل بچو د پاره د جمی استعمال شوی جامې واخلي. حسین وایي دغه استعمال شوی جامې او بنینونه د بیوزله او غریبو خلکو د پاره غټ سہولت دی چې د عام مارکیټ نه ورته په ارزانه بیه ملاویږي. سرجی دا خو ډېره ښه خبره ده چې یو د بار ملک ایټم دا امپورټ ایټم ورته وایي. دا دلته راغلی مونږ ته خو قدر نشته. بل زمونږ یو ملګری په انګلینډ کې اوسیږي، یو کوټی واغسته دلته په 1200 قسم یې وخوړو چې دا مونږ ته په 18000 روپۍ هلته راکوي. خو مونږ سره اصل کې زمونږ غربت دی، پیسې نشته، دونه مونږ دې کوالټي او دغه کې فرق نه شو کولی. ښه سیز دی، دا ښه سیز دی. هر سره ټول لګیا دي خلک غریبان چې څونه دي هغوی ته ښه سہولت دی، ښه په اسانه ورته ملاویږي. څېړنې وایي په پاکستان کې د مخ په زیاتی ګرانۍ له وجې د بهر هیوادونو نه راتلونکي د استعمال شوي یا کباړ جامې بنینونه او جورابو خرڅ هم کم شوي. د څېړنو تر مخه تیر کال پاکستان د 180 میلیونه ډالره استعمال شوي جامې، کوټونه او د ماشومانو دپاره د یخنۍ شیان درآمد کړي وو. عبدالقدیر په مردان ښار کې د پوهنتون طالب علم دی. دیوایی وړاندې به د کباړ جامې او کوټونه په ارزانه بیه ترلاسه کېدل، خو اوس د دې بیې هم زیاتې شوي او استعمال شوي جامې د خلکو د وس نه بهر دي. نو کافی حد پورې انکریز راغلی دی په پرایسز کې، دلته په کباړ کې هم راغلی. که اوس نارمل کم بنین یا دا کم کوټس چې دي، مخکې به مونږ په 300-400 روپۍ اغستو، اوس کم از کم هغه 1000 نه بره دي دغه پرایس. نو کافی حد پورې دا اوس دغه سیوا شوي. 13 میاشت د شماریاتو ادارې د ګرانې شرا یو کم 13.2% ریکارډ کړی او په دې کې د غیر خوراکي توکو ګرانی 15.9% ده. سوداګر وایي په پاکستان کې د ډالر په مقابل د روپۍ قدر کم شوی او د دې اثرات د لنډ بازار په قیمتونو هم شوی. د دې روزګار خو یې رجی په ډالر باندې کیږي، کنه دا د بار ناراضي د یورپ نه. نو مخکې به چې بنډل مونږ ته په 10-12000 روپۍ میلاوېدو، اوس د ډالر په وجه لکه په بره باندې دا ریټ تللی دی. دا اوس مونږ ته په 35-40000 روپۍ هغه بنډل دی. کرایان هم په بره شوي دي. مخکې به چې مونږ منډۍ والا لکه ګودام والا له کرایي پټیم ورکول، لکه هغه په اوګرایي حساب باندې اوس ورکړو. په مردان نوخار جنیلی سړک زی په زی د کباړ یا استعمال شوی جامو، کوټونو، جورابو او بنینونو ګڼ شمېر سټالونه لګېدلي دي او په دې سټالونو کې بېوزله او د درمیانې درجې خلک د جمی په دې موسم کې د خپلو بچو او ځان له سوداګانې کوي. روان مالی کال په قومي بجټ کې مرکزی حکومت په استعمال شوی درآمدي جامو ریګولیټری ډیوټي هم ختمه کړې وه چې بېوزله خلکو ته د دې قیمتونه راکم کړي. ریاض حسین، وائس اپ امریکہ، ڈیوا، مردان.